السلام عليكم، څنګه يا خيي جوړي؟ بس هو زمان كم كار خراب دي او كورونا له وجه او كار بند دي نو زموږ غارو ما مال راشه تاسو له چکر در ته منل دا او ګر زرو او ګر اوس زرا له جمعه تا مسبخین منظمو کو د خیره او اس بلا سے بہر روز جس حال والے لال بس زان لبا چاہتا ہے سودا مودا کو سٹور دا بلا شو او باقی دل تم خدے گزارا کی تا روز جمعہ تر عالم اور کتا سو خپل جمعہ تم خمس منگ دالا کے چھ دل دل سنگ حساب سرکار چلی گئی سمنگ جمعہ تیرا دل تاستا زخیم تاستخل لذیذ جمعات خیم خواه دا زمانگا دا جمعات خوش علاقه دا آقا چه دیانو دا زمانگا جمعات دی خیل و توکی آقا یوی مین گیت دی یه خاطر آشه ها دا زمانگا جمعات دی دلتا مانگ منزل رازو دیر مرگر رازی پا دی زلہ کے دائیو جمعات دیر تا خیالو پر دغه ته مونږ راځو منځل اوس خوځې نو بند دی د کورونا د وجه س د دې وبا د وجه بند دی او ان شاء الله زر به کولو شي د الله نو امید لرو چې زر به کولو شي جمعه ته خو بیا هم خلک راځي مونږ کوي دلته بهر په دې برانډه کې مونږ کوي چې دنو دا تاله دی تاله وته لګېدلې ده بند دی دا زمونږ د جومات بهر علاقه ده بهر ځای دی دا د ګاډو پارکینګ دی دلته شې جمعې په ورځ دا هغه وره خواته واړه واړه چې ښکاري دا واړه واړه سپینې کرلې چې دي دا د موټر سایکل د پارکینګ دپاره دي دا د غټو ګاډو د پارکینګ دپاره دي نن خو د پیر ورځ ده سنشته دی او د جمعې په ورځ دلته ډېر زیات راشي ازازي نه داسې ټول کورې ډکې د جمعې په ورځ په عامو حالاتو کې زوس 711 ته ولاړ شو ګاډۍ به همدلته ودرو پارک پکو څنګه چې ما تاسو ته ویلې دا زموږ جمعاتو دا زموږ د جمعات د لار باندې اوس کار شروع دی دا اوسه پورې لا ټیک شوی نه ده هغه ځای پورې کړو دا لږ شانتې ځای پاتې دی دې ته وګوره او بیا ورپسې چې دی نو دا لږ شان ځای پاتې دی انشاءالله دا به موشي زر به وشي او اوس چې دی نو زم پیاده پیاده روان یم سوې ته السلام علیکم بھائی ماشاءالله دلته ډېر دی مسلمانان شته دی ډېر زموږ ملګري شته دی دا جمعه چې دی نو آباد دی شکر دی په دې باندې هم د الله ډېر شکر دی اوس ورځو سی ونته وګورئ د دې ځای حالات هم وګورئ تھائیلینډ کې خلک نن سبا څه کوي کرونا چې دلته راشي لکه څنګه چې پاکستان کې د کرونا وبا د دې ځای خلک څنګه ځان ساتي لاکډاؤن خو نشته لاکډاؤن شته دی د شپې د لسو نه د سهار د پنځو پورې څوک ځي ځي راځي بهر ته نه په دې ټایم کې چې نو هر څه آزاد دي دلته چې دی نو یو خبر دا ډېره ضروري ده چې دا زموږ د جمعات بورډ دی مسجد نور الله
एक अचाई रोड वो तो हुई था, एक अचाई रोड दे या काट रोड ना दे दिल ता ता जनाने ये ता प्ले ता मास्क अच्छा वाले मास्क की जाना दिल डेर जरूरी है। आगे सैनिटाइजर प्रोत दे आगे जाए कि हर दुकान दा हर ढाबे दा हर चसो को मसलन सब्जी हम कर से दा कोई मखे तबम दा सैनिटाइजर प्रोत लाजिम बप्रोती देना बगैर कोई कार नहीं शिका वाले जगह चेबिया जुर्माना कही हो और सैनिटाइजर दिल डेर जरूरी है। खुले तमास 24 घंटे दगा जाखा हम पके था और वजह से बुजुर्ग रो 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 छे कम जा पूरे से अरे कस दाई नहीं दे जाके छे दा दा हर 50-60 गज पास लगे या 100 गज पास लगे छे दा दो त्रे ड्रम न प्राती या ड्रम दो ड्रम पदे के दाखले कचरा को गोरजई और दलतम दा रहे दाम जमुंग दा पाकिस्तानियों को शांति जमुन को शांति कचरे दलतम प्रति दी दाओ गोरे और भी हम गुजारा कही जमुंग दा जैन लग शांति खुदी दल दा चेरे नो मासे वेल दा दो आ गई और ड्रम ब्रोड देनी लेके दाखल है कचरा खोर जाई और भी आ चेरे नो गाड़े राजी दा शांति जल गाड़े भी हो कर दा वो दा कंक्रीट गाड़े दे आगे गाड़े राजू दा कचरा उचते ही पतन लगी जी कम फायदा उड़ी दस दिसंबर में आज था पाकिस्तान के खलक देखने ही ना मुड़ो शो अमन का गर्मा ही ना खुशी गर्मी दे अरस्त ले कम मत चल जी पैदा राश हो से पगाड़ी के रागले उठेर सनख कह रहे प्यादा प्यादा खदा दादा दे करो ना दिला सा डेढ़ दुकानों ने बंद दी खा आगे सेट बने होकर आगे दुकानों ने हम बंद दी आगे द टेरू दुकान दे दा ओ द नई दुकान दे समाप्त है आओ आगे को रखें चीज़ को मंजे पे जोड़ा कर दा द नई दुकान दे सही खबर है शायद नई दुकान दे दा हम बंद दे एकदम नशुवाला को वाले जंगलियान बनाने सा इसकी जखीरा क्या हो रहा آقا مخامخ ده گاڑو شوروم ده مخبل گاڑی هم ده دیزه ناقسته در غد شوروم ده سیکن هند گاڑو شده نو در غد شوروم ده دایا آقا چه ده نو مخامخ خیالو که میتسوبیشی موتورز دی میتسوبیشی موتورز دی بلی کلی دا میتسوبیشی شوروم ده آقا دا چه ده نو ده که آقا دا خو لوکل شوروم ده ده کیا را بلاغر سی یاوره डबल डोर गाड़ी वाला डबल डोर और यवनिंग वाला आई सुजू ना मजदा ना आई सुजू आ का पॉड हर बला बड़े वाला आ रहा और जमन टारगेट सो मंगवे जिससे तो बुजू सेवन तो जाना था खुराक सर जो खुराक ना असल के अगर तो लोग खुद इंजल हो अगर शे खत्म शे यार अगर आलू मोबाइल हम दोनों झटके हुई सड़िया हाँ 7-11 स्टोर देखे बता लो तो खुराक सरा हुआ आलू हाँ खुराक मेरी से जुम्मत को कमाना समय पहले चलिए पस्टोर के दाम बखेल कैमरा चुपी बकरी ही होकर हम आता हूँ पता नहीं दूसरा वालू स्टोर तो दे जाए कि लो खुद इंजल हो अगर चलते
خوشی دارم خمخ بانی دا پوره کولو پالشی مالشی آقا شینه دی نه که اوس دا دا لوخو دینزلو آقا شینه دی اوس کورو چی دا کم یوشی قیمت ارزان دی خبره اول 40, 30, 25, 21, 25 با اللہ خوبر دیر اگرانا آیا خوبر دی 21 دا برا اول کار با پوچھا دی مرگرو سوان که مسودا که دا میرا واقع استلو آقا دا لوخو دینزلو آقا شه وته وي بلوغ د انزلو شیمپو میرا واغه ستا په دغه غزه بوته او ځان له کافی را لمه او یې غبي دای کافی ما سره لم ځان له کافی را لمه ورکه په دې دکان یې سړي کې دي پته نه شي پیلې ګلې پته ای کې پیلې ګلې مونږ نه سره خبر نه یو په علامه کافی را لمه بیا که ولا تا راځه جی سم ها لا اوکے خب وې په 50 روپے باندې ګلاس ته نو اوس په 50 روپے باندې ګلاس را راغو ځانله یو فیني سی کیو کیو غلا خراب ها چا کیو لو دا چې دنو شنه چې دا او دا چې دنو پتنی سے نارنجی چه بو تو ادا چاکلیٹ دی او دین می چاکلیٹ مے کوکو انی انی کوکو شای کپ او دا وی چی دینو دا چاکلیٹ دی ادا ما کافی کو گل دو کافی را والا او دے دے کی چی نو سو کر دا دے سے ٹیکسی آن دی او دا دا انی اسنو نیک چا شمای کپ انی اسنو نیک چا شمای دا ایک اچھا روڈ ہوتا ہوئی ایک اچھا ہے سر کیا ہسپتال لے آگا ایک اچھا ہے دا ٹولا علاقہ چاہے پہ ایک اچھا ہے بانی آ جائے گی ایک اچھا ہے جی بھائی جی بھائی شانوں میں زمنگ جائے کہ تنگی ہو تو تنگی موڑ ہو چار سدا ہو چار سدے چوک ہو فاروق اعظم چوک ہو دا ٹیکسی آنر سر رو آنے دیتا خیال ہو پہ زمنگ کافی اٹھو کہ نمنگ کافی تھا پہنے ظاہر سر 25 روپے دے ترا بیلی کو په سور کې به ځو خپل ګاډي له خپل جمعه ته به ځان ورسو او د هغې نه پس بچی نه بیا دېرې ته ځو او راځئ چې په ورځئ وتلو ته مې خیال شو پتا اسې نه جوړ کړه ډېر ښایسته جوړ کړی دي او چورېږي مې چې هوا بې راشي نو لکه د پرپرې کې تاوېږي دا وګوره بوتل لیکه چاوا پیرا شونډیر مزیدار ځای وي اوس ګار خلک دی د ژوند نه مزه اخلي اورې جو وی د فن نه مزه زیاته ده هغه موټر سایکل والا اره نیوې کزی چرتا چې یو د سم دلته موټر سایکل باندې هم خلک ټیکسی کوي او مونږ کور ګاړو زه مونږ کار نه ته مونږ چې ده نه په موټر سایکل باندې کور کې ولال دي اته وو ته پیدل چکر وو دلته چې نو د ګاډو شوروم نه ډېر غټ غټ دکانونه یې لګاړو هغه د موټر سایکل شوروم دی خیال وته وکړي موټر سایکل خرسي ګلته نوې چلې ویلې عربلا نجی مرګرو چکر مو خو د خیر وګرځېد ورو ګرځېد او نن چې دا نن پورې بس دا کوم را بیسیک هر سمې له تو خو د چې 7 د لاړو او التم لکه شان سودا وکړه بیا چې نو دا کافی مرا واغستره او دا غینه پس چې دینو واپس ګاډي درو خاتو
زه خپل ډیرې ته بلال شم او ان شاء الله کوزګارو م بیا به ویډیو جوړه کوم او اصل کې موبایل دې بیکار شاندې ویډیو م مزنه کې ویډیو جوړه سه بکواس ته او ګورو چې تا خشن کیمرا مرا پیدا کړم بیا ان شاء الله ویډیو ډیر ډیر جوړم او زه مزګار یې مننن صبر نو ویډیو غانو تم مخه شه بیت او باقي اللهم خوشاله لره سن